ننګرهار کې د 1.5 مليون افغانۍ په مالی لګښت د تورخم جلال آباد 50 کیلومتره سړک د ترمیم چارې پیل شوې. د ننګرهار مرستیال والی مولوي سعید احمد بنوري چې د ټولګټو چارو رئیس مولوي یار محمد او د یو شمېر نورو ادارو مسؤلینو هم حضور درلود، 1.5 مليون افغانۍ په مالی لګښت یې د تورخم جلال آباد لومړی لین سړک د ترمیم چارې پیل کړې. د ننګرهار مرستیال والی وویل چې دا سړک تخریب شوی و چې داغګرې ته اړتیا وه، او د ټولګټو چارو وزارت په 1.5 مليون افغانۍ مالی لګښت کې د بیا رغونې کار پیل شو چې د شپږ میاشتو په موده کې به بشپړ شي. ډېر خوشحاله یو چې نن د آبادۍ چې تقریبا د ټول افغانستان لار ده، د تورخم جلال آباد لویه لار ده، د دې د داغګیرۍ او د مړو د هوارولو ابتدا ته راغلي یو. نو دا تقریبا 1.5 مليونه افغانۍ دي چې دا دغه سړک د داګرۍ او د مړو د هوارولو دپاره اسفالټ دې دپاره مختص شوي دي. دا به ټول سړک 50 کیلومتره دی، دا به انشاءالله ټول پرې ترمیمېږي. نوموړي وویل چې د تورخم جلال آباد دویم لین سړک جوړولو په موخه پاکستان قونسل سره خبرې کړې چې هغوی چمتووالی ښودلی، او هیله یې وښوده چې په نږدې راتلونکي کې به چارې پیل شي. د ټولګټو چارو رئیس مولوي یار محمد محمدي وویل چې دا سړک ټولګټو چارو وزارت د بودیجې له مخې د فرید نصیر عمر ساختماني شرکت له لورې ترمیم کیږي چې کیفیت ته یې بشپړه پاملرنه شوې. نوموړي وویل چې پخوا په سړکونو معیاري وزن نه وړل کېده چې اوس معیار ته پاملرنه شوې، او ټول بار وړونکي موټرونه معیاري بار لیږدوي، او د سړکونو د تخریب مخه نیول شوې ده. 1.5 مليونه افغانۍ مصرف راځي، او دا دی کوم بل مدرک نه دی، خاص د افغانستان د پیدامې د وزارت نه ورکول کېږي او د حکومت د هغه نه مصارف پرې کېږي. نو دغه خو تاسو ته معلومه ده چې د 50 کیلومتره 50 کیلومتره سړک ده، او دغه چې کوم داګیری دا به هم پرې کېږي، او چې کوم دغه موړي دي دا به هم پرې ختمېږي. شپږو میاشتو کې به دا مخکې به کوشش کوو، خو د شپږو میاشتو آخري وخت ده. د جوړونکو شرکت مسؤل انجنیر سید الله وویل چې اسفالت 6 کاله وخت لري، او دوی ډاډ ورکوي چې یاد سړک به په معیاري ډول ترمیم کړي. تغییر د تخریب مختلف عوامل کې دي، یوازې وزن د تخریب لامل نه دی، نور ډېر عوامل لري چې دغه تغییر د تخریب سره مخ کوي. نو خپل د اسفالت عمر چې دی تقریبا 6 کاله دی، یعنی مینټیننس یا حفظ و مراقبت ته اړتیا لري چې جدي حفظ و مراقبت یې وشي په هغه صورت کې. نو دغه حفظ و مراقبت په نظر کې نیولو سره د هغه عمر کوم کار کېږي، لابراتوار شته د ټیسټ اخیستل کېږي. نو د ټیسټ اخیستو نه وروسته چې کله ټیسټ کامیاب شي نو هماغه طبقه مخ په وړاندې وړل کېږي. د یادې پرانستې پر مهال د تورخم کې مثال د ممندرې بټیکوټ شینوارو لالپوري او روداتو ولسوالانو او امنیت قومندانانو او نور مسؤلینو هم حضور درلود.